جان ازاي چیزو مال خوب راغلی خبچی صبر وکا خوبان زر راشه شبا زر راشه حسن زن سرکا رازا حسن چیزو تیزان سر بارا کمری تا بوزا زی خیال بکا وخا بختو پتی یو کور کی دا پټ پټونی څومره ګران شي کنه بی بی جان دا تاسو په خپل ګران کړی دا کني نو ما خو مخکې هم داسې ژوند کو مخکې ته بختو وي اوس بخت بی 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 جان زه اوس هم په خپله وعده ولاړه یم زه به ټول عمر بختو یم نو بیا تا ماته ولې وي چې ما له حسن راکړه موږ به دواړه لرې لاړ شو تا زما غېږه شو کوله د دې څه مطلب هم زه پوه نه شوم خو زه پوه شوم ځکه نن زه ستاد جون هغه فیصله کوم ټول یاري وستا ختم شي بختو ته ځه تا خو ډېر نه وخت تک چرته تللی وې څه ضروري کار نه اتم څه شو ستا د خولې نه مې د حسن نوم واورېد نو ډېره خوشحاله شوم ته په ما بدګمانې ولې کوې نه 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 بدګمانې خو نه کوم خو په ړومبي ځل مې ستا د خولې نه د حسن پوښتنه واورېده نو خوشحاله شوم ما سره فکر شو نه وخت دی او ته لا دلته هغه خو بهم سره دی ښه ښه دوران خان ته لږ کښېنه تا سره یو سلا کوم ګل ولې پریشانه غوندې تا ته باسې داسې ښکارم دوران خان وایا گل ته سویر غواړي او پړون مې دل لکه چې سویل نه شي دوران خان ما سره فکر دی اسې نه چې ته انکار وکې انکار د څه ما سره وعده وکړه انکار به نه کې ما ټول عمر تا سره وعده کړې ده او پوره کړې مې ده او دا تپوس مې نه دی کړی چې خبره څه ده خو بس ویلې مې دي چې وعده ده دا منم که نه زما په تا باور دی نو بیا وایا دوران خان زما دپاره به یو قرباني ورکې زه خو قربان قربان یم ما همېشه قرباني ورکړې ده وګل تا ما لپاره هیڅ نه دی کړی
دوران خان اندازه چې سویم دا زمونږ د دواړو دپاره یو شان قرباني ده. څنګه دوران خان؟ وایا کنه ګل، ته به بختو سره نکاح کې بولی؟ دومره حیران ولې شو ګل؟ دا ته څه وایې؟ ما تا ته اول ویلو چې زما لپاره به قرباني ورکې. زما عمر د واده نه دی، په دې عمر او بیا بختو د دې کور نه مخ خوړلی دی ګل. زما خو په خوب او خیال کې مغه نه راځي. کردار شک نه کوم. نو بیا تا دا فیصله څنګه وکړه؟ دوران خان سما دننه چې میرا ته مور ده، هغه مور بچکا څه چل شوي دی؟ چاره ته څه ویلي دي؟ ما ته ووایه. هر کله چې بختو به ما نه حسن بوزي، هغې ما ته په خپله خوله ویلي دي حسن ما له راکه زه ځم. هغې تا ته په خپله ویلي دي؟ یوه بله لار هم شته، خو که ته یې منې د بختو مرګ. نه نه، زوم یو بیگونه انسان نشم مجلی، نه هغه مور او نه دا. ستا دا خیال دی چې بختو به په دې طریقه دلته پاتې شي؟ ما سره بله لار نشته. فیصله ته پخپله وکړه، څه د حسن نه بغیر چندی نشم پاتې کېدی. د خاوند قرباني ورکولی شم، خو مور نشم وژلی، زوی یې نه ورکوم. ګل، خوبان خوبان به زما متعلق څه سوچ کوي؟ نه نه ګل، نه، دا ډیره ګرانه ده، ډیره ګرانه ده. دوران خان خوبان زما هم لور ده، لور ما ته پرېږده. ته په ما کې د حسن او د خوبان لپاره مور ولې خو وینه؟ نو دیکھو راشه دروسه پور چرته وي ټایم غړاو کیوم زما د اجازه نه بغیر به روټه نه خوري وګونه بده وباس وای فوګي کنا فوګيږي وای وای چپ چپ
سخباری چی دا منانونا تر منانا پوری دا جوندہ سفر ما سنگا کڑے دی سمرا دردونا سمرا محرومے سمرا تندکو نما خوڑے لی دی سنگا دردوے سنگا دمینی شما پتی زلکی رسولو تردا ما دا جوندن پتی رولو سمر زور کڑے دے حقیقت تریخ ہوئی خوشی کلخ کا رشی بیا تریخ نہ لگی انسان دغا ترخو سر عادت چیز کا تخبل تریخ حقیقت سر عادت یہ زبم ورسر ازان عادت کم کشمال تالا چل نہ درزی چی دا جوند کتاب پانا سنگا واڑوے آو بیخیم دا غشان دا کشمال زما دا جوند کتاب ٹائٹل رنگین دے خود انا پانا پا پانا بل بل سے دی دردونا غمونا محرومے محبت کی دا دروغ و فنکاریم دا ہر چاکار نہ دے ہوتا یو دیر خفن کارے کشمال ما پوری خاندہ مکوا دا سی مکوا فنکار خو پخپل صفر دیر خوش آلی گی زب خوستا دفت صفر کو دا صفت نہ دے تنس دے پا زخمنو مال گیا چھو ول دی کشمال لگا سماز رڑتا دا کشا وہ گورا تا اڑو منان پی جندلے نہ دے دا خود دا سے خبر اشوا جز آئینے تا ادھرے گم اہوہم چی ماو پی جنی ولی چی آئینہ خو خالی زما مخ وی نی زما قد و قامت وی نی اہو بس آو تو آئینہ اے مادر کیوں قتل خپل ځان ته مې وی چې زه ډېر ښکلی یم خو ښکلی زه نه وم ښکلی ته وی ته نه نه منان نه د ښکلي او بدرنګ سوال نه دی نه داسې بالکل نه ده کمال د آئینې نه دی ته کتون کی دی چې ځان ښکلی کی او ځان ته وګوري او بیا وایي چې زه ښکلی یم ماته آئینې ټول عمر دروغ ویلی دي رختیا ویل ډیر ګران دی تنز ما کوا د تنز او د دروغو چل خو می تا سره ستکړو کشمال پلیز ما نور مملا مت کوا الله دې چری ملا مت مکا ډیر درون بوجی ما خو کوشش کولو چې تا ریلیکس ساتم ولې چې فنکار ته خلکو وی کشمال ستا د خوخی ڈش جوړم راوړم Thank you.
بابا دا دروازه خو کلوف ده او خور می چرته ده هم دلته ده راځه ها دا ولا ور کول ولا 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 کولا جاڑم بابا لینا تا کو نہ زما ڈولے لی تری نہ دانار گل جنازا خور می ولیدا بابا تاسو می ولیدے زدا ما شوما خور بار وخت یادولی ما بوی چلاری آزادی شی نو بی دا وینا نہ براش اول په دوبای کې ټول ملګری گیرو د کرونا بیماری په وجه ټول دنیا ولاړه دا جازونه نه راتلل قدری ارورا ما سره ستا ډیر غم من هم د دې ځای نه تلو خوب خور ته دی سارون خوره زه چې خپل علاقې ته راغلم نو د هر سنه خبر شوم د هر سنه قدری ارورا په مونږ خو قیامتونه تیر شو خو بابا ته نه شو ویلی چې ته د خفګان دا کیسې پرېږده ورشه د چایو بندو بس وکړه ورور دې ستړی دی بابا ډېر بد دې کړی دي درات دې خلکو سره زمونږ جوړښت نه راځي چې څه شوي دي هغه وشو او ختم څنګه ختم بابا دا سه وړه خبره خو نه ده زما ټوله دوبۍ پرېښې ده او ته وایې چې ختم راځه ما سره نورې خبرې بدن نه کوو راځه وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بچہ جی بخنا غواړم دوران خان لک بہار وته دی اوس پراشی زجنن سره پر راغلی منو خدای شي دوران خان کور نشته دا خبر زه تاسو ته کول غواړم بچہ جی خیر خو دې کنه د الله کرم دی امیر شاه اوس لک رقم ته تیار دی دغه کیسه به غوسه شي دا اختیار ستاسو دی چې څومره زر کېدی شي زه د شهنشاه نوم سره د مجرم دا نوم نور نشم برداشت کولی دا قصه به څو ورځو کې ختمه شي خو زه نن تاسو له شهنشاه دپاره راغلی یم شهنشاه دپاره بچه جی شهنشاه ټیک خو دی که نه بالکل ٹھیک ٹھاک دی بی بی جان دغه خواهش لري چې تاسو هغه دپاره د خوبان رشته وغواړئ خوبان خو شهنشاه ډېر جذباتي دی د خوبان دپاره یعنې بچا جی عاشق دی ها خو بچا جی تاسو ته یو خبره وکړم په دې شهنشاه نه پوهېږي څه مسله شته خوبان ذهني بیماره ده بچه جی د هغې یوه خپله دنیا ده چا سره مې روښونه ګډېږي ما ته د شهنشاه طبیعت معلوم دی بچه جی دوی دواړه به یو بل برداشت نه کړی شي فلحال تاسو دا خبره ځان پورې وساتئ تاسو اول شهنشاه د
قانون نه راخلاص کوي نورې فیصلې د کور دي دا فیصله ما د امیرشاه سره کړې ده قانوني لاره چاره به هم جوړه شي انشاءالله بچا جی لگ صبر لگ اب زڑیر بخنا غاڑم خو یو خبره بچا جی اب زشک نکم تاسروانا خفن شی زاندر نبویو وای خفکی گی خبران نکنا سو پریشانی شتا بچا جی پریشانی خود زما د ژوند دی صدا الله دی رحم بچا جی تا ته زمونږ د کور هر رشتہ هر مسله هر څه معلوم دی کشمال زما خور او شینشا زما رور دی خو مالکه د اولاد ساتلې دی کشمال خپل ضد پوره کو او اوس چې شین شام سواری دام دا غزت دی زد نه خوخه بچا جی کشمالم خپل خوخه په زد وخته وه د داسې عمر زد هم لکه د باران د زل طوفان پشانی توری وریزی راشی اسمان پریخی بارانوشی خوچی نور رو خیجی نو بیا ہی سننی زستا سو پا مطلب ہو رسید بچا جی زدیر بخن وارم خوب سما خبر لا پاتی دا وائی ڈاڈا وائی تاسو چما لکم پیغام راوڑے دے تدی تعلق تو دوران سرو دی جنہی پلار دے بچا جی زب تاسو شک نکم خو ستاسو دا دوران خان تعلق تعلق پخپل زے خو بازی مسئلہ دا سیوی چھے کله کله انسان دا غوږ په لنډه نیسي او کله کله د سر د پاسه لاس راته وکړي په اوږده غوږ له زه تاسو له په داسې مثال راغلم بس بچا جی زه پوه شوم ما وی که دوران خان خبر دی اول می تاسو ته وی بس بچا جی دا خبر هغه ته موایي مالا لږ وخت راکئ بیا ما خبر کئ بچیا الک تو خو بیخی در دوران دروازی نو رسیدی دننا وای لالا دننا یو زلی چې دروازه معلوم شي بیا ټکول سم مشکل کار نه دی نه نه زرو مدا ټکول لا ضرورت نشته ته هو کوم کلالا مال داس داس طریقې رازی لکه له پیونه چې سړی ویخته بار کی وله بلا بچیا شیر بارگینی پخپل کالو کی جا ہت مجوڑو سودا وسر کا پخر پخر شمشیر خانا ما خوی لاڑے گنی سلپ شوی آو آو
چه پا دومره سپیټ کې بریک شوی نو پوی شم چې زمونږ استا سودا کیږي تک لک زما خبره خو اوره یا لکا که زما خبره خو اوره کنه کم ورته مرزا رټ ورته مغورزو ګور اورورا روري خوري بکاو خو حساب تر منزا دنه کولو په حساب کې دا لشل زره داسې وی لکه دنه سوارو چونډی ته زما خبره خو اوره کنه ته لک صبر وکا هالو هالو आवाज ناراضي د ځان نه مشروط جوړ کړی دی ته چا منې نو خو زما نومم خیالو دی خیالو اره خور جان ده پورا پینزه زرکم نه نیم لکه می پیکاره کی نور سوی تو ما خبری تا پریده مام ده تو امدغه وی که نه نو ستن ده زو لگه وا چه زپا چلی خیجم او تو ما تاوی بریکشا نو سینگا بریکشم سودا وشو خوری آغا ده لالاو زروم راغا ده ده پا ولانده و تا ده سودا و نوی دته په وړاندې ورته چرتا ویم دغه پر دې جیب کې پیسې شماري الګو راځي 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 نو خو زړې غوړې زړې ونه والی لا لا مونږ به خدای نه خوړی خو زر محمد نن ډیر په اکشن کې ښکاری زر محمد به کور کې څنګه ني تاسو پته شته د دوران خان مون کون هر سیر معلوم کو اصلا دروغ وای او کنه زر محمد مونگوری پا تلی که هر سزرگونو لالا دی مال اوکم اوکی بیای تماشکوا اوکم رستو خبره دا لنبه خو چی پتاو لگی چی کیسه سا دا کیسه استا کرده زرمامت بتا دا دوران کور ترسی او دوران پا کور که الت یو جینه دا اغا دا دوران لور دا او دا اغی پا سر زما رور قتل شوه ده بله بله دا پا کلا بلا دا ټولی کیسې په هغه موبایل کې دي نور به تاسو پویوم وا دا خو په تماشو کې تماشا ده دا ټولی تماشې د دوران په کور کې دي نور خدای خبر شه چې نور بس سوي خو دا بلا بچو Going under and this time I fear there's no one to save me This all or nothing really got a way of driving me crazy او زمانم چې تاسو په دې سندره پوی نه شوي خو دوی به څنګه زموږ په ژبه پوهېږي خو تاسو کله دا کتلی دی چې دا یو بالوجی پکې زمونږ د پرنګ نسل مذهب په هر څه کې بدل دی خو بیا هم پخپله دا وایي چې تاسو څومره ډېر یې او څومره زبردسته موسیقي در سره شته لکه مستي خو راولی ځان کې لږ څه ژوند خو انجوای کوي که نه لږ ژوند ځان کې راولی او دغه شان शिबू